په تورخام لار بار وړونکو گاډو ډرایوران وای په خیبر کې احتجاجي پر لټ تلاسا د ملاګورو او بیا شیلمان سیمې په سخته غریزه او کچلار باندې تګ او راتګ کوي. ډرایوران وای د ملاګورو شیلمان لار اوږده او د کړاوونو ډکه ده. ګټه ورته خو دا تاثیر شوی د زړه سره چې موږ د اتابات تختبیک نه راوځو یا د کارخانونه د تورخامه پورې زمونږ چې زیات ټیم ونیسي نیمه ګنټه تی ګنټه ونیسه. صحیح ده، په دې لاره موږ د ماښام مونځ په دغه کې کړی په پیربالا کې او د شپې درې بجې دلته را رسېدلي یو. د غله غم هم راستی د هر څه په هغه لاره باندې چې دا زموږ مطلب 50,000 خرچه کېږي، په دې لاره زموږ یو لک خرچه کېږي. ډوډۍ مصرف خو پرېږده، دا تکلیف خو پرېږده، دا منډې تللې خو پرېږده، مشکل خو پرېږده. سر په تیلو کې زموږ یو نیم سلیډر پر راغلی دی. زموږ په کاروبار کې او په دې پیره کې د تاوان تقریبا 80 یو لک پورې زموږ ته دا نقصان رسېدلی. په خیبر کې د بیګیاړي پوسټې سره د پاک افغان تجارتي لارې کې د تیرا راجګل کډوالو د اگست 28مې نیټې راهسې پر لټ پیل کړی او په دغه لار افغانستان سره تجارت په مکمل توګه ودرېدلای دی. په تورخام کې حکومتي ادارو شمیرې ښایي د اکتوبر په لومړۍ نیټه په تورخام پوله 3,140 گاډو تګ او راتګ کړی او له پاکستانه 1,140 او له افغانستانه 200 گاډي پاکستان ته راننوتې دي. چارواکی وای د احتجاجي پر لټ نه وړاندې بهر اورځ په دغه لار 500 تر 1,500 پورې گاډو مالونه یو خوانه بلې خوا ته وړل او راوړل. اوس چې موږ په شلمان باندې راتاوي ګملاګورو نو تقریبا چې شپږ ګنټې موږ ته لاره اوږده شوې ده. موږ ته د لارې ډېر زیات مشکل دی، نه دلته ګوره قطار کې ودرېږو، تقریبا چې شپږ اووه شپې موږ باندې اضافه راځي. موږ ته د اوبو ډېر مشکل دی، د ډوډۍ مشکل شته دی. مخکې به چې موږ په میاشت کې تقریبا چې درې ټریفه تاوول یا به څلور تاول، اوس حالاتو کې دوه ټریفه تاو شي په میاشت کې، نو موږ ته مشکل ډېر زیات دی. دې لارې ډېر زیات مشکل جوړ کړی دی. حکومتي ادارو شمیرې ښایي د روان کال په جولای میاشت کې په تورخام لاره 23,000 ګاډي دواړو خواو ته اوښتي او راوښتي دي او د اگست میاشت کې 2,000 او په سپتمبر کې 14,000 ګاډي له پاکستانه افغانستان ته او له افغانستانه پاکستان ته راوړېدلي دي. د پاکستان ګمرک محکمې یو چارواکي په وروستیو کې ویووې ډیوه ته ویلي وو د احتجاجي پر لټ د لاسه پاکستان اقتصاد هر ورځ د 65 میلیونه روپۍ تاوان سره مختی. فرید شنواری، وایس اف امریکا، دیوا، پیښور.